بحث او شننه. لا مسئول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. بسم الله الرحمن الرحیم. مسعود پزشکیان د ایران د ولسمشری ټاکنو 14 پړاو کې خپل سیال سید جلی ته په ماتې ورکولو سره د دغه هیواد د 9 ولسمشر په توګه وټاکل شو. د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت د ایران اسلامي جمهوریت ولس او نظام ته د نوي حکومت د ټاکنې له امله مبارکي ویلې ده. د بهرنیو چارو وزارت په خپره شوې اعلامیه کې راغلي د افغانستان اسلامي امارات هیله لري چې نوی حکومت به په بیلابیلو برخو کې د دواړو ګاونډیو مسلمانو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا پسې پیاوړې او پراخه کړي، خو د نوي رئیس جمهور دریځ او پالیسي به د افغانستان په اړه څه ډول وي؟ آیا د ایران په خوانی پالیسی او د افغان کډوالو ځورونه به ختمه شي که به همدا ډول دوام ومومي؟ اړیکې به مو پراخه شي او که نه؟ د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله مند یم چې جوړ او روغ اوسئ. نن پر همدغه موضوع زموږ خپرونه راڅرخي چې د دغه پوښتنو د ځواب لپاره راسره د سیاسي چارو شنونکی محترم محمد متین محمد خیل د ټلیفون پر لیکه وصل دی چې ډیر بحث به ورسره کوو. په پیل کې محمد خیل صاحب، تاسو ته هرکلی او خر اغلاس وایم. زښته زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. محمد خیل صاحب محترم، په پیل کې غواړم له تاسو وپوښتم د پزشکیان پر تړاو باندې څومره معلومات لري، څه ډول پالیسي لري او څه ډول د حکومت چارې به پر مخ یوسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ریحان صاحب تاسو ته او تاسو تخنیکي همکارانو ته او تاسو د رادیو اوریدونکو ته په داخله خارج کې موږ اوري. سلام خاص د افغانستان ولس ته. ډېره مننه. ګورې جناب ریحان صاحب، که چېرته د ایران په د سیاست جمهوري کې هر څوک قرار ولري، د هغوی سیاست د شورای نگهبان لخوا یا د سنتي رهبران لخوا نه ټاکل شوی ده، ستراتیژي ټاکل شوی ده، ډېر فرق به پکې را نه سري. په خصوص د افغانستان په تړاو کوم چې ډاکټر مسعود پزشکیان دا خبره کړې وه چې که چېرته زه رهبرۍ ته ورسېږم، د دولت واګې په اختیار کې ونیسم، زه به د مهاجرینو سره ښه ګزاره وکړم، په من به سرحدات هم هغه کومه کنټرول لاندې ونیسم، او څوک چې په داخل کې دي هغوی ته به داسې یو زمینه مساعده کوم لکه د خپل وګړي د ایران دي. نو په دې اړه کې مونږ د ایران سره که تاسو ته معلومه وي، تقریبا 950 کیلومتره مرز لرو، او زمن مرزونه مو سره 102 علامت لا مو گذاری شوي دي. یعنی داسې مفهومه لکه د پاکستان غوندې یو چای نه لرو ورسره، چې په هغه کې مونږ کشالي ولرو، په هغه سره مشکلات ولرو. مونږ د ایران سره فقط یوه د عقابه موضوع وه چې هغه د بارښتو د وروختو روختونه چې زیات شو، اوبه زیاته شوې، مونږ هغه عقابه ورته ورسوله ده، زیاتره مو ورسوله. نو په ټولو کې زه فکر کوم چې د ایران مناسبات د اسلامي امارات سره ښه دي، او د اوس کې څو بخشو کې زه مخکې هم سرحد ته ورغلی وم، هلته د افغانستان موټر او د ایران موټر د دوی په خپل ډرایوران راتله افغانستان ته، د افغانستان نه ترانزیت په شکل تله ایران ته. یعنی مناسبات نسبتا ښه وه. محمد خیل صاحب، پخوا ښه وه، اوس تازه چې ډاکټر مسعود پزشکیان د ایران د ولسمشر په توګه باندې وټاکل شو، له دغه وروسته به دغه مناسبات څه ډول وباسي؟ ګورې زه خوشبینه دې ته یم چې دا اړیکې به پراخ شي په څو هغو باندې. یو دا چې ایران فعلا د ډېرو تغییراتو لاندې ده، وضعیت اقتصادي یې ډېر خراب ده، په داخل کې خلک هم تقریبا سره د دولت سره څه فاصله پیدا کړې وه. د ډاکټر صاحب مسعود پر راتګ به دغه ناخوالې سره هموارې شي، او دی ما ته ښه تکړه او په سیمه او په ستراتیژي باندې بلد سړی برېښي. نو دې خاطر به د افغانستان سره هم مناسبات خپل نیک وساتې،
دی او زمنان د نور هیوادو د سیمه او د منطقې هیوادو سره شاید خراب بتولوي د دې لپاره چې خپل اقتصاد ورغی او پوس کې تاسو مولوبه د سیکام د تاجرات لاندې یګونه بازار او یګونه مملکت سره خیالي کې لري افغانستان ده ځکه دا اوس مخکې مولوی د د ګاز او د تیل توکي افغانستان ته راتلل او په زمن کې افغانستان ښه پارتنر ده ښه ملګری ده هیڅ وخت کې له افغانستان نه ایران ته له سرحداتو نه خطر نه ده مواجه شوی او زه من که د ایرانه کوم وخت نظر په خپلې پالیسۍ باندې یعنې اکثره وخت دوه مخه یې غوندې سیاست شوی ده کله چې منافع په خطر کې بیا بد وي کله چې منافع تامین شي بیا ښي ښه به چې د ډاکټر صاحب مسعود پزشکیان پر راتګ به انشاءالله چې دغه مشکلاتونه هم حل شي. بله، پخوانی پالیسي همدا ډول وه محمد خیل صاحب چې تر ډېره پورې به افغان کډوال په ایران کې ځورېدل، افغان کډوال په ایران کې وژل کېدل، افغان کډوالو ته به ډول ډول ستونزې جوړېدې. کله به چې افغان کډوال په خپله خوښه افغانستان ته راتلل، دوی به په لارو کې ډېر ځورول. اوسنی حکومت، تاسو د ډاکټر پزشکیان په تړاو باندې معلومات ډېر لرئ، څه فکر کوئ د همدغه کډوالو یا د همدغه افغانانو چې په ناقانونه ډول ایران کې میشت یا هم په ایران کې د کار کولو لپاره تللی دي، له دوی سره به چلند څومره ښه شي؟ آیا د پخوا په څیر به دوام ومومي که نه اسانتیا به ورته برابرې شي؟ ګورئ، د هم زه وختم په وختم د دوی ستراتیژي او پالیسي د افغانستان په تړاو تغییر کړی ده. کله پخوا کې تاسو متوجه وئ چې زمونږ افغانان هلته وهل کېدل، شهیدان کېدل، په زراعت باندې ویشتل کېدل، په موټرو کې ورته اور اچول کېدل، یعنې انواعو اقسام ظلمونه ورسره کېدل. بله، ولې د دولت پالیسي ټوله دغه شی نه وه، دا استرادي قواوو برخورد و، یعنې دوه ګونه غوندې چلند ترېنه احساس کېده. خو په دې اخرو کې رابطه تقریبا زه ګورم ډېره ښه شوې ده او زمونږ افغانان هم زه په سرحد ولاړ وم ډېر په آزاده شکل تلل او ایران باید دا تجربه له پاکستان نه واخلي. کله چې پاکستان افغان مهاجر په زور له خپل وطنه وویستل، د هغوی په اقتصاد ډېر رغنده تاثیر کړی وه، هغوی اقتصاد په ټپه درېدلی و. بعض ځای کې د افغانان اوس په ایران کې هم د ایران داسې فکر وکړه چې په فیصدي ډېر فیصد کار د افغانانو ګرکچې ته هلته تاسو وګورئ، هوټلونه یې که مسلمان بایي وګورئ، که کارونه وګورئ، که د شاوالۍ کارونه وګورئ، که د بلند منزلو د جوړولو کارونه د ساختماني چارې وګورئ، اکثرا د افغانانو په لاس کې دي، او اکثره باغداري او دغه مالداري ده هم افغانانو سره کوي. نو د دې دپاره افغانان دوی ته ډېر ښه دي، ځکه دوی خو په یو په کم مزد باندې دوی له فزیکي استفاده کوي په ساعاتو کې، په کاروبار کې. او له بلې خوا نه که چېرته دوی د افغانانو سره ښه ګذاره وکړي، نو د ایران آبادی چې تاسو وګورئ نیمه یې افغانانو کړې ده. لاندې ډېر له 50 کلونو مخکې چې وسنجوئ، دغه د ساختماني او د رغونې کارونه یې اکثر افغانان کړي دي. بدان دوی باید دا تجربه هم حاصله کړې وي چې کله چې پاکستان د افغانستان مهاجر له هغه ځای نه راوویستل، دوی خپله په یو رقم اقتصادي مشکل سره دچار شو. نو ایران هم باید هغه ته په تجربې سره د افغانانو قدر وکړي. د افغانان زحمتکش خلک دي، افغانان باعزت خلک دي، ورسره ښه ګذاره هم د دوی په ګټه ده، هم د افغانانو په ګټه ده. کوره بعد د هغه پښتنې وي چې د افغان کډوالو پورې تر ډېره پورې تړلې وي، محمد خیل صاحب، که راشو ډیپلوماتیک سیاست ته یا د ایران هغه سیاسي اړخ ته چې د افغانستان سره یې لري. اوس د افغانستان اسلامي امارات هم یو ښه تعامل ته ضرورت لري، او له نړۍ د ګاونډ له هیوادونو حتی د سیمې له هیوادونو سره ښه تعامل غواړي، ښې اړیکې غواړي، ښه راشه درشه غواړي. د افغانستان اوسنی حکومت به یا اسلامي امارات به له ایران سره څه ډول اړیکې ولري؟ ایران به له اسلامي امارات سره څه ډول اړیکې به غواړي؟ ګورئ، ریحان زمونږ بله ورځ کله چې ذبیح الله مجاهد سره ناست و، هغه له دوهیې نه تر هغه له درېیمې ناست نه دا موضوع تشریح کوله ډېره ښه واضح وویلې چې په افغانستان کې به نور استخباراتي لوبې بند دي. یعنې مونږ په کومو لوبو ته ځانونه چمدو کوو؟ اقتصادي لوبو ته. یعنې لکه چین غوندې مونږ هم غواړو چې
هر هیواد که غد سیمی هیواد وی که غد لر پروت هیواد وی یا ایران وی پتولو که دی ایران دی پارا منگا وارو چه پی اقتصادی چارو که منگ سره دای هم لکه نور تجاران هم دی دلتا فرمای گذاری وی که دلتا براغوانه که دلتا پا منابعه که دلتا پا معادنه که دلتا سرک بجوروله که دوست ما اولی ده ده خواب سرک داتو ده ریل پتلی بدبانده ده سقیل کار و دی ایران خواده سقیل کار افغانستان خواده شروع یعنی بدبانده کار شروع تا دا زیر ورکی زی راست بله به دیمونگا بناسبات دی ایران سرکی پا خصوص دی داکتر سر مسعود پراتک با انشالله دای او روشن فکر سرائی دا او دای طول و اصول و بانده دی همساگه دی حوادو ترسام منز کم راک لوارک را دا که آقا پا دیپلماتی که ارسا که دا که آقا پا سیاسی که دا که آقا پا اقتصادی که دا خو اوز که الحمدلله تی افغانستان آقا جا ترسیده لده تی اعلان کرای طول جهان در زیدما سیاست با بی‌طرف ای، فعال ای، مثبت ای، اوزه پا متوازن سیاست به طول همزایگان هم هره زر اخوارم که یعنی داغ سیاست اعمال کم بل دا خبره من به اقتصاد دیده از آقا که دا سیاست دی من اقتصاد نوار ده کلاسی سیاست اقتصاد نوار کی گی بیا نور استخباراتی، نیاباتی، دل و تپل و دیتا جات که نپیدا کی زکا آقا هیوادی ده پر وقت که پر نور ایوادو که لکه در افغانستان لکه در پاکستان لکه در ایران سرمایه گذاری که اغا اقتصادی جاب که ایوادو نه سی اغل تا امنیت وزی تا سی وز که بینه سی ده چین او ده پاکستان تر منزه وازه لکه خرپره ده ایده سی پاره سی پاکستان که امنیت است خو الحمدلله پا افغانستان که هم بسار امنیت ده او هم ده اقتصاد پاره خب بسار جور سواده کور آباد د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو د خبرونې په دې برخه کې لنډه د ماخلو له دمې وروسته بیرته راګرځو. محمد خیل صیب له موږ سره شته دی او بحث ته به دوام ورکوو. بحث او شننه له مسؤولو چارواکو، سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خپرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه ملي راډیو د ملت غږ. څلور دیرش سی و چهار څلور دیرش خپرونه برنامه سی و چهار گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 څلور دیرش خبرونه په څلور دیرش خبرونه کې پزړه کې بد مینا احترام مجاهد د برو اصلو تبد پم مجاهد اورورا د جګړې په ډګر کې د دوو صفونو یعنی مسلمانانو او کفارو ترمنځ متکبرانه ګرځېدل روا دي. خو اوس چې لله الحمد هیواد کاملا فتح سوی دی، بناء ستا لپاره روان نه دی چې د خپل ولس په وړاندې د تکبر او غرور قدمونه ووهې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې د فتح په ورځ له عاجزۍ سر کښته نیولی و. له حضرت ابو هریره رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یو سړی هغه مهال الله تعالی په ځمکه ننه یست چې په خپل شایسته لباس کې په غرور قدم واهه او خپلو څڼو ته تعجب وړی و او د قیامت تر ورځې پورې به همداسې کښته پکې روان وي. د دې حدیث روایت مسلم کړی دی. پزړه کې بد مینا احترام مجاهد د برو اصلو تبد پم مجاهد. بیا هم ښه راغلاست قدرمنو اوریدونکو. تاسو دا همګړی د بحث او شننې خپرونه اورئ. په خپرونه کې راسره د سیاسي چارو شنونکی محترم محمد متین محمد خیل شتون لري چې د ایران د نوي ولسمشر پر ټاکلو ورسره بحث کوو.
محمد خلص محترم، تاسو مخ کې په خپل خبرو کې یادونه وکړله چې ایران اقتصادي وضعیت دومره ښه نه ده که د اقتصادي برخې لپاره د افغانستان سره همکاري کوي. په کومو برخو کې له افغانستان سره همکاري کولی شي؟ ځکه د دوی اقتصاد خپله ښه نه دی. ګوري، د ایران له دغه هغه نه ډېره ښه استفاده وی د عزیراتو نه. که تاسې فکر یې له هر چیش نه هغه پرتوانان یو متل کوي وایي احتیاج مادر ایجاد است. نو کله چې په ایران باندې دغه تعزیرات ورسو دوی خپل په خپله ځان جوړ که موټر یې جوړ کړه، خپل ټول هغه یې جوړ کړه، اقتصادي وضعیت یې د خپله په خپله هغه برابر کړه. نو د دې دپاره کیدلی شي چې په افغانستان سره مثال د تیلو په مورد کې، د ګاز په مورد کې، داسې نور ځای کې دوی معمول نه ځي. هغه امبال چې په افغانستان کې تاسې پوهېږئ چې نور به ستاندرد هغه جوړه ده، اداره جوړه ده، که هغه مواد چې کیفیت یې پورته وي هغه ته افغانستان ضرورت لري. او کیدای شي چې دوی د افغانستان کې د بعضې معادنو لکه د زغال سنگ، لکه د تیلو د استخراج په مورد کې، لکه د ګاز استخراج په مورد کې موږ سره شریک سي او موږ سره کار وکړي. بله محمد خلص محترم، د ایران ولسمشر ښاغلی پوزشکیان ژمنه کړې چې له امریکا او لویو ځواکونو سره به د بندیزونو د لرې کولو لپاره خبرې پیل کړي، د انټرنیټ فلټر کولو چاره به پای ته ورسوي، او د تعامل او سوداګرۍ لپاره به د خپل هیواد دروازې پرانیزي. ستاسو باور څه دی چې ښاغلی پوزشکیان به تر کومه حده عملي ازادي ولري؟ آیا سخت دریزی و تونلاری با دهغه پلار که خندونه را منز تا نکدی؟ خب دیز دا اولا کم باز پیروزی نسی کم بلاغیه ورکره یا کم خلق سر خبری اگلی باز خلق تینا یا تیم نوراز خونده و زکر تی من تا خمالی میگی استراتیجی و پالیسی طول ده شورای نگهبان یا ده سنتی ده عباران ده یا ده دهگوی تر کمانده لنده ده دوی هغه غوږونه کوي. خو له دې نه داسې معلومېږي چې ډاکټر صاحب هم کیدای شي چې د لویو هېوادو سره لکه د امریکا سره ښه رابطه ولري، لکه د سعودي سره ښه رابطه ولري، او ښه رابطه تعمین کړي، او ضمناً د سیمو هېوادو سره ښه رابطه نه، ځکه په دې وخت کې ایران ډېر ضرورت دې ته لري چې د هغه اقتصاد ورغول شي، او ضمناً د ولس او د دولت تر منځ دا فاصلې باید له بینه لاړ شي. نو د دې هغه دپاره زه ډېر هغه یم ورته هیله من دې ته یم چې د دې په راتګ به برله د افغانستان سره مناسبات ښیي، د ټولې ډلې سره به دلته یو انقلاب منځته راولي چې دغه سیمه به امن شي. یعنې که چېرته تاسې وګورئ ستراتیژي د استخباراتي د نړۍ داله چې د آسیا نه ارامه کړي، او په آسیا کې چې دا ارامه کړي یا د ایران نه ارامه کړي یا د افغانستان نه ارامه کړي یا د پاکستان بنام دیده سری پراتاک با میره دیر مثبت تغییرات را زیزه و تلیوال هنده داخته کورا. بعد محمد خیل سیب یوتیوب لندی لندی پختنی نوری هم غارم لطاس خواله را. محمد خیل سیب، مسعود پزشکیان لبریا و روستا لخپل ایرانی ولست خواختی چه یوازی میپری نگده، او همدې ته ورته هغه په خپلو خبرو کې ویلي چې ستاسو له ملګرتیا، خواخوږۍ او باور پرته به د دغه ستونزمن حالت د کېدو لاره هواره نه شي. تاسو ته خپل لاس نیسم او په خپل عزت قسم کوم چې په دې لاره کې به تاسو یوازې نه پرېږدم او یوازې مې مه پرېږدئ. زما پوښتنه دا ده چې اوس له بریا وروسته هم خپل ولس د ده لپاره څه کولی شي، یا ایرانی ولس د ده لپاره څه کولی شي؟ ځکه اوس خو وخت د همدغه ډاکټر صاحب پزشکیان دی چې د ولس لپاره خدمت وکړي، بیا ولې ولس ته وایي چې ما یوازې مه پرېږدئ؟ وګورئ، دلته واضح معلومېږي د ولس سره څه فاصله ایجاد شوې ده، د خپل تر منځ فرق سوی ده په منځ کې. ګورئ، یوازې داسې ډاکټر صاحب په شپاس میلیونه فکر کوم رایو باندې د بله کامیاب اوسه، هسېدا نه څلوېښت فیصده د ټول نفوس تعداد کې یا کمتر لږ نه کوي. نو د دې دپاره وایي چې چا چې رایه ورکړې ده هم ما سره باید ما تر شا ودرېږي، او چا چې رایه نه ده ورکړې بنا پر هر ملحوظ چې دا ځکه ډاکټر صاحب مسعود پزشکیان چې ده دا یو قسم د خلکو ته لږ ډېره دیموکرات غوندې معرفي ده،
دغه د پاره بیا غواړي چې دغه علمای چې دي یا شیخان چې دي دوی هم د ده سره ملاتړ وکړي او د ده خبرې داسې نه وي چې کله کله کوم خبره کوي په هغه کې دوه ډلې پیدا شي، یو د نسبتا دیموکراتان او یو داسې د دوی مذهبي کسان. نو د هغې دپاره وایي چې زما ولس باید زما تر شا ودرېږي، یعنې دا یې هم داسې کوم شی نه غواړي چې هغه د ولس او د خلکو یې په ضد وي، بلکې غواړي چې ټولې اړیکې ورغوي په خصوص د امریکا سره، دې خواته د هغوی سره، د روسانو سره خو یې مناسبات ښه دي، چین سره، افغانستان سره، پاکستان سره، بنان د اړیکو د رغولو دپاره غواړي چې ولس لدینه پشتیبانی وکړي، ځکه په ایران کې خو اکثریت په دې نظر دي چې د سیونستانو تر شا پورې امریکا ولاړ ده او امریکا امپریالیزم خوناشان ده. د دې دپاره چې دی غواړي اړیکې ورسره واخلي باید ولس تر شا ولاړ وي. ګوره بعد محمد خیل صاحب، د ښاغلي ډاکټر پزشکیان لپاره اوس اولیات څه دی؟ باید په کومو برخو کې لومړني ګامونه پورته کړي ترڅو هم د ایران د ولس لپاره په ګټه تمام شي، هم د ده محبوبیت لا زیات کړي؟ په اول قدم کې چې بیخي ضرور ده په داخل کې د داخلي سیاست باید سره کتنه ورته وشي، په خصوص د خلکو د وحدت او یو پارچګۍ په خاطر باندې ډېر ضرور ده دا کار وکړي. دویم دا چې د ایران د خلکو د اقتصاد دپاره دا ډېر کار وکړي. دریم دا چې دوی په ایران په نورو هېوادو کې نیابتي ډلې روزي لري، یا د دوی اقتصاد هم وایي خراب کړی دی، لکه چې ایرانیان وایي چې که چېرته موږ تم سعودي غوندې اکاونټو کې د تیلو پیسې موږ ته باید راشي، چې اوس ورته ډېرې کم راځي، حدود یو میلیون ورته راځي. دوی غواړي چې دا نیابتي ډلې چې په خارج کې کمې او دوی روزي یا یې روزلي دي، د هغوی ته د پای ټکی کېږي او ایرانیان متفق متحد په خپل هېواد کې پاتې شي او دوی ته هم ډاکټر صاحب پزشکیان چې دا دوی ته هم نظر همدغه ده چې د خپل د خلکو د اقتصاد د رغولو دپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. نو دغه دوه مسلې ډېرې مهمې دي په ولایت کې، د زوال د خلکو د اتفاق اتحاد دپاره، او ضمناً په دویم قدم کې د دوی د اقتصاد د رغولو دپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. بله محمد خیل صاحب، تاسو د ایران د ولس خبره کوي چې اقتصادي وضعیت دومره ښه نه دی. کله چې په یو هیواد کې اقتصادي وضعیت خرابیږي، په هغه هیواد کې به فساد زیاتیږي او فساد پکې زیات شوی اوسي، څه فکر کوئ په ایران کې اداري فساد یا مالی فساد شتون لري چې د خلکو اقتصادي وضعیت خراب کړی دی؟ دا دومره لوړه فیصدي نه ده، ولې تاسو پوهیږئ چې ایران د ډېر ژورو تغییراتو لاندې قرار لري، په خصوص د امریکا د تغییراتو لاندې قرار لري. امریکا د اوس کومه قومانده کوي نړۍ ټول غوږ ورته نیسي، لکه موږ تاسو د افغانستان په هکله که فکر وکړو، امریکا ویلي دي چې افغانستان تر اوسه نه پېژني، زموږ د ګاونډی هېواد ایران او پاکستان هم غوږ ورته په هغه نیولی ده، یعنې دوی له ځانه کوم عکسالعمل نه کوي، یعنې داسې یو اراده نه خاصي چې افغانستان په رسمیت وپېژني. نو بنان کله چې امریکا په ایران باندې تغییرات اخیستلي دي، د دوی اقتصاد یو څه سره غټی ده، د دوی کرنسي ډېره خرابه ده په اوس حالت کې، د طلا نرخ ډېر په ښکته کېدو کې. نو د هغه دپاره زما په اند چې ډاکټر صاحب مسعود پزشکیان دا به ډېر کومک وکړي د اقتصاد په مورد کې، د امریکا سره د رابطو په مورد کې، یعنې تجارتي مسایل به ډېر شاوخوا ته سیمه هېوادو ته ور وغځوي، په خصوص د افغانستان سره به کوشش وکړي چې ډېرې ښې نیک اقتصادي رابطې ولري. د هغه دپاره دی په اوس کې ډېر ضرور ده، او په اوس کې د ده انتخاب کېدل هم داسې تصادفي مه ګڼئ، دا ضرورت و چې دا انتخاب شوی ده. ګوره بعد یوه وروستۍ پوښتنه بله له تاسو څخه کوم محمد خیل صاحب، له هغې وروسته به خپرونه رانغاړو. که اقتصادي برخې ته تم شو، د افغانستان سره همکاري ده، هغه ایران تر ډیره پورې ښه کولی شي چې له افغانستان سره د ریل پټلۍ په برخه کې همکاري وکړي، په دغه برخه کې ستاسو هیله او باور څه دی چې ایران بالخصوص همدغه پزشکیان به له افغانستان سره د ریل پټلۍ په جوړولو کې یا د ریل پټلۍ په برخه کې څومره همکاري وکړي؟
ریحان صاحب زه خو اوس په هرات کښې یم. زه خپله ورغلم، دغه د ریل پټلۍ مې په سترګو ولیدله. ډېر جدي کار پرې باندې روان و، له ایران نه هرات خواته را روان و دا کار. او زه نن بعضې تمځایونه یې ورته برابر کړي وو، او په ځنه کښې ما ترانسپورټېشن ولیدل. زمونږ ترانسپورټ ډېر ښه، 2012-2015 موټر مو په ټکسي دان کښې ترانزیت له ایران ته مشهده پورې، او د هغوی موټر تر هرات را تله. د هغوی زر زنګونه وه، د مونږ شین زنګونه وه. یعنې دا رابطه مې ولیدله، داسې تصویر یې ډېر مثبت وه. زه فکر کوم چې ایران دا زمونږ ورته هیله وکړو، غیر له هغه د هغوی ضرورت ده. او ایران هم غواړي چې له افغانستان نه ترانزیت یا د خط د وصل نه یا د خط د ترانزیت نه استفاده وکړي، وا خواته مرکزي آسیا ته، از د روس فدرېشن هېوادو ته، یا داسې شرقي اروپا ته خپل مال ور. نو د دې دپاره دی هم کوشش په دې کوي چې دا د خط د ریل پټلۍ دا ډېر زر آماده شي، او زه نن د افغانستان له سړکونه هم د ترانزیت په حساب باندې خپل اموال اروپا ته له شرقي هغه نه روسیې نه داسې ولېږي. او هغه کښې دوی ډېر لېواله دي، نورې ټولې لارې خو اکثرې په دوی باندې تعزیرات دي، په همدا لارې کښې انشاءالله مشکل نه لري. زښته زیاته مننه کور آباد محمد خیل صاحب چې برخه مو راسره واخیسته. د افغانستان د ملي راډیو ډیرو درنو اورېدونکو، له تاسو هم مننه چې د بحث او شنې خپرونه مو راسره واورېده. تر بیا چې ستاسو په درنه حضور کې زه او یا همکار مو حاضرېږو، په لویو بخښونکي څښتن تعالی مو سپارو. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.